ړوند د چالاس ته نه ګورې نو موږ دې ټیم ته وګورو ستا د کارونو ته ډېر په سټایل کې رواني او ډېر ځان هم سنبال کړی دی چرته رواني یار چرته داسې روان یو خپل محبوب سره زما خو داسې محبوب دی چې پوره پنځه واړه وخته مې ځان ته راغواړي و تا ته شه او خولې ته دې شه داسې محبوب مونږ ته هم وښایه که نه چې د ورځې پنځه وخته مونږ ځان ته غواړي دغه دی زما محبوب چې د ورځې مې پوره پنځه واړه وخته ځان ته راغواړي رونو خپه نه شي زه در سره وجنګېدم او زه هم خپل محبوب ځان ته وغوښتلم لاړم در نه صحیح ده اسلام علیکم دا خو زمونږ د ټولو محبوب دی راځه چې مونږ ورسره هم ورشو راځه خدا کو پڑھ کلمہ یا دعا دونوں ہی